چې چا څخه در سره کړي یو ګول ډوډۍ در کړي جنت در سره بیا یا کاری در کړي جنت در سره بیا یا خدمت کړي در جنت در سره بیا یا خلق به په ځان پورې حیران وي دای به شای شا ګرځي به د الله د طرف نه د الله وزیر ده د الله نماینده ده د الله دوست ده د الله افسر ده هغه به ګرځي په خلکو کې خلک به د ځان سره بیا جنت ته دا اولاد ته دا قیمت دغه دین ور وبکړو خدای پاک دغه دین موږ ته رحمت پیدا کړی رسول الله رحمت ته دا د هغه د سترګو برکت ده هغه خاورې چې د ده د بدن سره نښتې دي تر عرش نه هم بهترې دي تر مکې نه هم بهترې دي تر عرش نه هم بهترې دي یو سعادت به درته وکړم را په یاد شو چا ته اجازه د راتګ نشته دا یو کوکړی ده ما ته راغلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قبر مبارک باندې لګېدلی چې هغه خادم خاص هلته د لنې د پاچا په عزن ورغلی د صفایي دپاره خپل پټکی پوهویلی او بیا یې ټوټې تحفې اقاربو ته دنیا ته رالېږلي دي څو شپې مخکې رارسېدلی هغه ما ته تلیفون کې ویلي څو شپې د ما سره کېږي الله څوش پیکي کی سوار لا سما کنه جذ جذ بهم پیسه لا سما کاله کیږي سوار لا سما کوشش کړه کنه په ځای باندې دې ځان جوړېږي کینه کینه اجازه نشته بس نه نه داسې خوشبویي د چیرې دنیا کې تاسې وګورئ دا هغه عزتمند ذات خدای رالېږلی چې په هغه باندې د ده په خاورو باندې دا د قوم نیکبخته ګورئ دا د رسول الله د قبر جامه راغله ډېره به خیاته بیوي ډېره به خدای نه خسته نه شکرې وي چې د ده مجلس قدر ونه شي هغه ذات راغلی دنیا ته چې د ده په یو امتي باندې چې هغه مري عرش عظیم په حرکت را ځي د یوه په امتي باندې عرش په حرکت را ځي د ده مرسل مقام وي هغه هغه ذات ده چې حضرت بلال د سهار د اذان نه منه کېږي الله قسم کوي چې زه به سپېدې ور اچوم چې حضرت بلال اذان نه یې کړی دا رحمت للعالمین د انسان له انسان جوړ کړی ځان قیمتي شو مال قیمتي شو اولاد قیمتي شو خو هلته چې د دغه نعمت قدر موږ وپېژنو رحمت یې وبوله د ځان دپاره زحمت یې نه وبوله سرفازام نه شو اوس د دغه رسول الله چې د ده د قبر د خو خاورو نه هغه قبر خاورو سره لګېدلې ټوکرې خوشبویي دي موږ د یو سنت واخلو او مردارې نانۍ ته یې اچو کینه ځای په ځای کینه دا د دغه دین برکت ده چې په سروزو باندې په لس کاله کې به څوک دغه چغې ته ونه رسېږي د ده د حبیب په خبرو باندې خلک